میخونه در اگریبی بالم استاده که می تا زمانی که تیار کار ما و زحمت ما هر چی که بوده خونه و سکونت که ما عمال فعلا داریم همین بذر سیلابه که از بین میره خیمه هم که آماده مثلا از طرف کشور چین به دست مؤسسات داده شده این مزی یک موضوعی که یک سرپناهی فعلا از دم بارندگی ما گشته ایم د اورښتونو له امله په هرات ولایت کې چې کومې کورنۍ زیانمنې سوي وې د سیلاب څخه نو د چین هیواد څخه چې کومې خیمې د هرات ولایت د پیښو په وړاندې د چمتووالي د ریاست سره کوم کومک سوی و تر اوسه پورې 150 خیمې و سیلاب ځپلو کورنیو ته توزیع سوي با فامیل ما 6 نفریم. خب ما تشکری میکنیم همین فعلا به همین وضعیت حالت اضطراری که ما داشتیم همین خیمه‌ای که به ما کمک شده از طرف کشور چین با باعث قدردانی و خوشبختی و خوشحالی مونه فعلا ما از این بابت خوشحالیم و تشکری میکنیم تقریبا برای فعلا مشکل تا حد تناسب حل